د ماشین جوړولو د یوې کارخونې د فعالیت جریان چې مختلف ډوله ماشینونه د وینځلو او غذایي موادو د برخو ترڅنګ په نورو برخو کې هم له تولید وروسته د خرڅلاو په موخه بازار ته وړاندې کوي. په یاده کارخونه کې د مختلفو ماشینونو د تولید ترڅنګ د نورو کارخونو لپاره د ماشینونو د مونتاژ، ترمیم او نصبولو چارې هم ترسره کیږي. انشالله الرحمن تا سطح از اینکه دستگاه‌های نوشیدنی و غذایی تا چیزی که نیاز باشه، چیزی که حتی از ایران قرار باشه تهیه شه با تیم مسلکی که ما داریم، همون چیزی که مردم نیاز داشته در سطح استفاده مردم انشالله خدمات و راهاندازی و ساخت اون بسیار توانایی خاصی است. د یاد کارخونه مسول چې په دې برخه کې شاوخوا 10 میلیونه افغانۍ پانګونه کړي، د دې کارخونه د جوړېدو موخه صنعتکارانو ته اسانتیا په هیواد کې دننه د تجهیزاتو او ماشینونو برابرول او پراختیا په ګوته کوي. مثل همین کارخانه ما امیدواریم که چندین کارخانه در افغانستان بشه که به کارخانه های ماشین سازی اینا رو باز بدن و ما همیشه اگر بیرون میاریم مثل کشورهای منطقه ما مواد خام را از بیرون بیاریم دیگه، مواد پخته و پروسس شده نیاریم به افغانستان. یو شمیر فنکاران او انجینران چې په یاده کارخونه کې په کار ګمارل شوي د فابریکو د سیستم او تجهیزاتو په نصب او فعالولو باندې د ټینګار ترڅنګ د هیواد په کاچه د کاروبار د پراختیا لپاره د شته فرصتونو په اړه خوښي څرګندوي. 8 ساله که من تجربه کاری دارم، مدت 3 سال داخل شرکت صنعتی کار کردم، 1 ساله که با ماشین سازی کار میکنم و از کار خام راضی هستم. من تقریبا ترفندهای زیادی بلدم. په ورته وخت کې د اسلامي امارت مسؤلین هم د دغه ولایت په صنعتي ښارګوټي کې د ماشینونو د جوړولو، ترمیم او تولید په برخه کې له پانګونې څخه د مننې ترڅنګ د خپل ملاتړ ډاډ ورکوي. خام موادو په برخه کې مالیات راکښته کول، داخلي تولیداتو ته بازار موندنه، په دې برخه کې بیلابیل نندارتونونه جوړول، دا هغه څه دي چې د اسلامي امارت تعهد څرګندوي د داخلي تولیداتو د حمایت لپاره. ویل کېږي چې له دې وړاندې به صنعتکاران له بهرنیو هیوادونو څخه د ماشینونو له واردولو وروسته د نصب او فعالولو په برخه کې له ګڼو ستونزو سره مخامخ وو، خو اوس یې د نصبولو او حتی په هیواد کې دننه د جوړولو اسانتیا رامنځته شوې ده.